الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وذرياته وأهل بيته وعلماء أهل سنته وأولياء ملته أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد وفرقانه الحميد ولكن رسول الله وخاتم النبيين صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ونبينا وكريمنا وحبيبنا ومحبوبنا ومأوانا وملجانا محمد وبارك وصل وسلم عليه الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا إمام المتقين وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا مرشدي يا محبوب رب العالمين رب العزال خالق کائنات رب ذوالجلال پدغی بابرکتا جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحبہ وسلم کی زمونگ دا ٹولو حاضرو دا حاضری دا لیدل دا اوریدل دا ویل پخپل عظیم بارگاہ کی قبول مقبول و منظور فرمائی اور رب العزال خالق کائنات رب ذوالجلال پا اغی محافلو کے زمونگا برخہ و حصہ نصیب فرمائی چی پا کم محافلو کے یاد خدا کی گی اور پا کم محافلو کے یاد مصطفیٰ کی گی اللہ کریم ددغی بابرکتا میلاد النبی علیہ السلام سرد پشرق و غرب کی سمر محافل اشول او نن کی گی لگیا دی او سبان بعد بکی گی تر قیامت مازی گرب پورے اللہ کریم دو طول اللہ شرف قبولیت ور نصیب فرمائی او آسے بدغی میلاد دا قبولیت باندے دا خبر آرس کم زمونگا صاحب مبارک رحمت اللہ علیہ دا لنڈی کوتل شریف چھ مشہور و پشغل سے مبارک رحمت اللہ علیہ باندے اغا مبارک بچ کلم مدینہ منوریلا دا سلام دا پارا لاڑو نواغوی مبارکو با معمول داو چه حد تل امکان چه کلبم دا حضور مبارک سلام لا جالو مبارکو تا مخامخ کے دو نواغوی با مدینہ منورہ کے مسجد نبوی شریف کے اغا کسان کتل چه چوک بسیدانو او چه چوک بے پیجندل لاو بے پیجندل چه دا دو حضور مبارک اولادہ کے راضی و سید دے اگا بے زان سر اللہ سنونی ہو او زان سر بے روان کچھ رازا مخبل نکت لگ وروڑان دے کچھ زما سلامم قبول کی اگا مبارک رحمت اللہ علیہ بدا طریقہ و چھ سلام کی بے زان سر یو سید چھ سوک بم اگوی مبارک پی جندل نو زان سر بے روان کو او دا حضور مبارک بارگاہ تبی ادرو لو
او دا به ورته فرمایل چې بچے ځان لم په سلام وایا او خپل نیکه ته وایا چې دغه ګناګارم سلام قبول کا. زدا وایم چې دا د بچا سے مبارک د سادات او کورنۍ دا او د حضور غوث اعظم رضی الله تعالی عنہ مبارک کورنۍ دا. نو کده مونږه بیکارو حاضری نه قبلېږي یا د مونږه ګناګارو حاضری ناقصه وي نو دا چا میلاد چې مناویږي د هغوی بچو په دعوت راغلی یو که مونږه بیکاره یو نو د پاکو په جلو کې ناست یو انشاءالله حاضری به هم قبلېږي. الله کریم خالق کائنات رب ذوالجلال زمونږ استاسو دا بابرکته محافل همیشه د پاره نصیب فرمائی او په قسمت زورور دی هغه خلق چې چاته د خپل رب یاد ور نصیب شي او قسمت باندې زورور دی هغه خلق چې چاته د رب العالمین د محبوب یاد ور نصیب شي او یاد د رب العالمین به هم کیږي او د حضور مبارک یاد به هم کیږي. خود میلاد شریف د یاد یو ځان له مزه ده یو ځان له سرور لري یو ځان له کیف لري یو ځان له مزه او روحانیت لري. الله کریم د دا روحانیت زمونږه په خپل بارگاه کې او د حضور په بارگاه کې قبول مقبول او منظور فرمایي. حاضرینو چونکه د باچا سے مبارک په دغه حکم سره سډیر کلونه وشول چې زدل ترازم او ما ته دا سعادت نصیب کیږي او د باچا سے مبارک دا شفقتونو لاسونه زمونږ په سر باندې وی او دل ترازو ډېرې خبرې شوې دي او په ډېرو موضوعاتو باندې خبرې ترې شوې دي. خو چونکه دا د ستمبر میاشت داسې میاشت ده چې د پاکستان په 1974 کې په 7 ستمبر باندې د پاکستان په آئین کې یو نوی آئین او یو قانون زیات شوی و چې هغه قانون داو چې قادیانیان چې پاکستان او په شرق او غرب کې چرتم دي او هغه د دیرې د اسلام نه خارج دي او بټو په دور کې په 7 ستمبر 1974 کې دا قانون پاس شوی و او د ختم نبوت چې کومه فیصله ده هغه آئین تراوڑ لشوا او پدر آئین کے ترنن و رضے پورے دا او انشاءاللہ العزیز تر قیامت پوری بوی چھ قادیانیان چی دی دا دا دیرے دا اسلام نا خارج دی سوچ دا ختم نبوت باندے چام ڈاکل چولے دا او ڈاکل گولے دا اگا خلق چی دا بی ایمان دی. نو چونکے 7 ستمبر پا 13 ورزو کے تیر شو او تقریبا دا سے نوی نوی واقعات مخ لذی رازی نو ما ضروری دا گنلا چھ پدغی لو یا مجمع کے او دا حضور پدغی میلاد شریف کے دا ختم نبوت پا حوالے باندے یا دو درے خبر اوڑان دے کم اللہ کریم دا دا حضور مبارک پا ختم نبوت باندے دا جان او دا مال او دا تن او دا من او دا اولاد او دا اول او دا آخر قربانیان نصیب فرمائی. سامین حضراتو د خپل خبرو آغاز کې یو دوه درې جملې عرض کول غواړم او په دغه جملو باندې خپل ذهنونه پلاول پکار دي او شاید چې دا ټولې خبرې بیا د ستاسو په ذهن کې په آسانې طریقې باندې کېږي. حضرینو دا یاد ساتئ د ختم نبوت چې کما عقیده ده کما نظریه ده او ختم نبوت چې کم د حضور مبارک مقام او کما رتبه ده ټول ناول په دې معنا باندې لفظان پوی کوي نو بیا لا ټولې خبرې و بیا ډېرې درست او فټ براشي. محترم حاضرینو ختم نبوت څه معنا ده؟ د ختم نبوت څه مفهوم دی؟ هغه په ډېر علمي اصطلاحاتو کې هغه بیانیږي
خو هغه ټولو اصطلاحاتو یو ساده او عام فهم معنا به تاسو ته وړاندې کوم چې تاسو په دې باندې پوه شئ او زما مقصود حاصل شي. ختم نبوت معنا دا ده چې د حضور صلی الله علیه و آله وسلم مبارک نه بعد نه د حضور مبارک په زمانه کې نبی راغلی و نه د حضور مبارک د زمانې نه بعد به نبی راځي او نه به د حضور مبارک د نبوت د اعلان نه بعد تر قیامت پورې نه به حقیقي نبی راځي نه به لفظي معد نبی راځي نه به معنوي نبی راځي نه به ذلي نبی راځي چې په کم طرف باندې تاو راتاو کې د حضور مبارک نه بعد بل نبی نراتلل او د حضور مبارک په نبوت باندې د نبوت سلسله ختمه ده او د حضور مبارک پر رسالت باندې د رسالت سلسله ختمه ده دغه عقیده تا عقیده د ختم نبوت ویلې شي. د حضور مبارک نه بعد په یو معنا باندې بم بل نبی ناراضي په یو معنا باندې به هم بل رسول ناراضي. نبوت یو اعلی مقام دی یو اعلی رتبه ده د دغه نبوت سلسله د آدم علیه السلام نه شروع ده او په حضور مبارک باندې ختمه ده د رسالت سلسله شروع ده او په حضور مبارک باندې د سلسله د رسالت ختمه شوې ده دیتا عقیده د ختم نبوت ویلې شي. حاضرینو دویم نمبر جمله عرض کوم او هغه ده چې ختم نبوت کې اختلاف ضرور شته. ختم نبوت کې اختلاف ضرور شته. سخلق وای چې ختم نبوت دا عقیده ده چې بل نبی به ناراضي. اختلاف مون سره دا دی چې نه د حضور مبارک نه بعد د بل نبی راتلل ممکن دی او راغلی دی دا اختلاف ضرور شته. خو په دې زګو الفاظو باندې واورئ چې د ختم نبوت کې دا اختلاف دا هغه شان د اختلاف نه دی چې د سنتو نه بعد دعا شته او که نه شته. څوک وایي چې شته او څوک وایي چې نشته. د ختم نبوت اختلاف هغه اختلاف نه دی چې میلاد شریف شته او که نه شته دی. د ختم نبوت اختلاف دا هغه اختلاف نه دی چې د ولد دوالین امین نه بعد امین په جهر باندې بوای که خفیه بوای دا اختلاف په امین کې شته. خو د ختم نبوت اختلاف د دې اختلاف په شان دی نه دی. دا اختلاف ضرور شته چې رفع الیدین په منځ کې شته او که نه شته. دا اختلاف شته خو ختم نبوت اختلاف د دې اختلاف په شان دی نه دی چې کم اختلاف دی دا د علماو په دین اسلام او په مذهب کې اختلاف دی. اندرون اسلام کې یو فروعی اختلاف دی. دا اختلاف ضرور شته خو یاد ساتي د ختم نبوت اختلاف د نورو اختلافی مسائلو په شان دی اختلاف نه دی چې دا کم اختلاف دی هغه مسلمان دی زم مسلمان یم هغه رائے یو ده زما رائے جدا ده هغه رائے گنجائش ده زما رائے گنجائش ده. د ختم نبوت اختلاف کې هډو گنجائش نشتا چې سو ختم نبوت نه منی کافر دی سوچ ختم نبوت اقرار کوي مسلمان دی. دا اختلاف د ختم نبوت په دې معنا باندې شرط و نخلی چې په دې کې به د علماو اختلافی څوک به ختم نبوت منی او څوک به نه منی. سو علما به وایي چې شته او سو علما به وایي چې نشته. نه نه دا اختلاف
د نورو مسائلو د اختلاف په شان نه دی د نورو مسائل مختلف فیه په شان نه دی دا هغه اختلاف دی چې ورپورې د باندې نه کفر دی اندرون د باندې نه اسلام دی ورپورې قادیانیان دی رادننه مسلمانان دی ورپورې زندیکان دی دننه عاشقان دی یاد ساتي حاضرینو دا یو داسې عقیده د ختم نبوت دا زبدا وایم چې علما را لګېدلی دي او د حضور مبارک صفات لیکل شروع کړي دي چې د حضور مبارک څومره صفات دي شا او بعض علما او تحقیق داري چې د حضور مبارک 600 صفات دي بعض علما او تحقیق داري چې د حضور 800 صفات دي د بعض علما او تحقیق داري چې د حضور 1100 صفات دي او چې کم علما او محققین او تحقیق کړي دي علما فرمایي چې د حضور مبارک 1400 صفات دي بګه 1400 صفات کې یو صفت ختم نبوت ده او زه رسول غواړم او دا جمله په ذهن باندې ولیکئ چې ختم نبوت د حضور د 1400 صفاتو دا هغه عظیم صفت ده چې لکه څنګه رب العالمین په توحید کې شک نشتا شک کون کے کافر دے دو حضور پا ختم نبوت کے دا سے شک نشتا لگا رب پا توحید کے شک نشتا چھے سوک شک کئی پا توحید کیم کافر دے سوک شک کئی پا ختم نبوت کے اغم دیرے دے اسلام نا خارج دے اغم کافر دے حضیرو یاد ساتے ختم نبوت عقیدہ ساتل دادا سے ندا چھ پا دے کے سا کمپرومائز ہوشی پدے کے چو گنجائش ہوشی پدے کے چو کینی اوائی چی رازے زان بسر اپوئے کو نا بس مونگ اول نا مونگ پدے باندے پوئیو چی زماو دستا دا نبی نباد نبل نبی رات لیشی بل نا رسول رات لیشی او دا زنوائیم چی دا خبر اول نا تیدا دا خبر حضور مبارک لا نو را غلے چو حضور خاتم النبیینو آدم علیہ السلام لا نو پیدا شوئے چو حضور خاتم النبیینو چو کل حضرینو آدم علیہ السلام مبارک پیدا شو رب العالمین خالق کائنات رب ذوالجلال دا آدم علیہ السلام مبارک پشاب باندے دست قدرت راخ کو نورانی اشخاص پیدا شوال بیا رب العالمین دا آدم علیہ السلام پملاب باندے لاس راخ کو دا سے بدرنگ طور اشخاص پیدا شوال خی طرف تا نورانی اشخاص ادری دل گس طرف تا بدرنگ او طور اشخاص ادری دل رب العالمین ارشاد فرمائلو اے آدم علیہ السلام دا خی طرف تم دستا بچی دی دا نورانی دی جنتیان دی گس طرف تم دستا بچی دی دا طور مخی دا جہنمیان دی آدم علیہ السلام فرمائی چھ مخپلو بچو تا نظر اکڑو زما پٹولو جنتیانو بچو پا مخونو کی نور زلے دو خو لیکن پا دغٹولو بچو کے یو دا سے آخر کی نورانی ولارو چھ دا غوی نور دا ٹولو نور باندی نورو ما رب العالمین تا عرضو کو یا رب العالمین ٹول بچی مو نورانی دی خو لیکن دا آخر کی ولار دا بچائی مصوف دے چھ دا ٹولو نئے نور ور باندی نور دے پٹولو نورونو باندی غالب نور دے رب العالمین تا آدم علیہ السلام عرض کے یا رب العالمین دا نورانی چھ پہر چھائے نور غالب دے دا نورانی صوف دے رب العالمین ورطا فرمائی چھ یا آدم حاز ابنو کا احمد دا دستا زوی احمد علیہ السلام دے ہوا الاول والآخر پا معنا کے اول دے و پا آخر پا وجود کے آخرین نبی دے آدم علیہ السلام مبارک چھ کلا پیدا شو رب العالمین ورطا دا او فرمائل چھ دا دستا اغا بچے دے چھ پا معنا کے اول دے وجود کے آخر دے گویا رب العالمین دا خدا نہ اکڑا آدم علیہ السلام مبارک تا چھ دا نبوت سلسلہ پس تاسو باندے شروع کی گی دا نبوت اختتام پا جناب محمد الرسول اللہ باندے کی گی داد حضور مبارک ختم نبوت تے یاد ساتے حاضرنو حدیث مبارک تے سرور دو عالم نور مجسم شفیع معظم احمد مجتبی محبوب کبریا جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمائی چھ دا دنیا نا
50 हजार साल उड़ान दे तकदीर लिखे शवे दे प तकदीर के द इंसानानो हर से लिखे शवे दे द कुल कायनात अवल नवाखला तर आखिरा पोरे हर से लिखे शवे हुजूर फरमाई जफल कलम कलम छे दावत शोए दे तकदीर हर स लिखे शिवी दी हुजूर फरमाई जा वक के मखातम नबीन हम चकम वक के कुल कायनात ला पैदा शिवी हम नु हुजूर मुबारक तफसील तरफ तडेर नज़म सरवर दो आलम नूरी मुजस्सम शफी मुअज्जम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम सहाबाए किराम ता इरशाद फरमाई द हदीस मुबारक खुलासा न छोड़ अरसकुल ग्वाड़म हुजूर मुबारक इरशाद फरमाए सहाबाए किराम द पैगंबरान मिसाल दयो बेहतरीन बंगले पर मिसल दे दासाबे किराम द पैगंबरानो द रिसालत द नबुवत मिसल पशान यो खुले बिल्डिंग दे हुजूर मुबारक फरमाए कि यो खुले बिल्डिंग दे औ च खलक के नजारे द राशि नजाराओ की औ द बिल्डिंग त गोरी कि सुमर खुले बिल्डिंग दे प हुसन ओ जमाल बराबर दे प ज़ेब ओ ज़िनत बाने बराबर दे प आरائش बाने प खूबसूरतें बराबर दे कुछ दाखल के गर्जी रा गर्जी सूरज पदगे बिल्डिंग पयो कोना के द बिल्डिंग पयो तरफ के यो खख ता कमादा दा टोल खलख पल मेंस के वाई चडेर खोले बिल्डिंग दे देर खोले इमारत दे देर खोले बंगला दा खोका शिदा यो खख्तम पके पूरा होए दा बिल्डिंग ब पूरा शो होए हुजूर मुबारक फरमाई दा खोले बिल्डिंग द पैगंबरानो द नबुवत मिसल दे मिसाल दे हुजूर फरमाए कि द पैगंबरानो पदगे बिल्डिंग के चकम खख तकम दा हुजूर फरमाए च अनल लबिना औ दगा लबिना औ दगा खख तजयम अना खातम नबीन वला नबी बादी हुजूर फरमाए द पैगंबरानो पदगे बिल्डिंग के चकम खख तकम दा खख तजयम पमा बांधे द पैगंबरानो द नबुवत सिलसिला खत्म शुआ नमान बाद बल नबिश्ता नमान बाद बल रसूल शता दगल पैगंबरानो हाजिरीनो हुजूर मुबारक खत्म करे दा चिदमान बाद बल नबी नश्त रहे हाजिरीन सरवर दो आलम नूर मुजस्सम शफी मुअज्जम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम जानेमाज बानी तशरीफ फरमा दे हजरत अली शेर खुदा रदियल्लाहु ताला अन्हु फरमाई चिज बीमार हुम देर तफसीली गुफ्तगु बना रसूल ग्वाड़म इख्तिताम तरफ तब अखबल खबर बोतल ग्वाड़म खुदा यो टके जरूर दके जमुन नबी मुबारक पशान दे नबल नबिश्ता औ न सुकरात लेशी हुजूर मुबारक जाने माज बाने नास्ते हजरत अली शेर खुदा राजी अरस के या रसूल अल्लाह ठूल वाई पमीना या रसूल अल्लाह अजीनु यकीनो के जे या रसूल अल्लाह पवेलो सरा जड़त सुकून मिलावेगी हुजूर मुबारक तारस के या रसूल अल्लाह ज बीमारियम औ द्वारा तो फरमाए अजीनो असियो जुमला रसूल ग्वाड़म चिसो बीमारी जरूर डॉक्टर तजी सोच बीमारी मुआलिज तजी सोच बीमारी तबीब तजी सोच बीमारी हकीम तजी ख्वासाबे किराम तदा पता हुआ बीमारिया ने प हकीमानो प डॉक्टरानो बांधे बसमीगी खोले के दटो न आला और अजीम डाकर द हुजूर मुबारक ने शिफा पदर मुस्तफा के मिला लेगी हुजूर मुबारक राजी या रसूल अल्लाह ज बीमारियम हुजूर मुबारक को फरमाए छ दलल तकीना हुजूर पर जानेमाज उधरे दो हुजूर मुबारक दो रकात नफल कई
د سادر نیمه حصہ حضور په خپل بدن باندې واچولا، نیمه حصہ حضور مبارک حضرت علی شیر خدا په بدن باندې واچولا، حضور مبارک نفل وکړل، نفل نه بعد حضور لاسونه اوچت کړل، حضور مبارک حضرت علی شیر خدا تا دعا کئی، دعا نہ بعد حضور مبارک حضرت علی شیر خدا تا خطاب کئی، خطاب کی او جملہ حضور فرمائی، اے علی ما چکم دعا زان تا اکڑا ہوں مغا دعا متا تم اکڑا، او بیاوت دویم نمبر جملہ حضور فرمائی چھے اے علی کم دعا مزان تا اکڑا ہاں دعا متا تا اکڑا، او چکم دعا رب ما تا قبول اکڑا او مغا دعا رب تا تا قبول اکڑا، وہ طویب فرمائے چھے علی چھے سمد زان دا پارا مختل اغمد تا دا پارا مختل سچ رب ما تا راکل اغا ہر سے تا تم در نصیب کرد، خلیکن حضور و تدا جملہ فرمائی چھے اے یا علی سچ ما تا ملاشول اغا تا تم ملاشول، خورب راتو فرمائل چھے یا محمد لا نبی بعدکا، یا رسول اللہ ہر چھ چھ تازو زان دا پارا وقتل اغمم در کرل سچ علی شیر خدا دا پارا وقتل علی شیر خدا تا مور کرل، خو یا رسول اللہ دا ختم نبوت تاج صرف تاسو با پسر بانے پسر دے، یا رسول اللہ ہر چھ متاسو تم در کرل ہر چھ معلی تم ور کرل خو نبوت تاج استا پسر بانے پسر دے، یا رسول اللہ قیامت اب قیامت پورے دستان بعد بل نبی نرازی، حضرت علی شیر خدا زندہ باد زندہ باد زندہ باد دور ختم نبوت زندہ باد زندہ باد زندہ باد، حضرینو حضرت علی شیر خدا رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی چھ حضور مبارک شکل ادا دعا فرمائلا زفروت بیمار وم کچھ دعائیو فرمائلا زدہ سے جب جوڑ شم لکا ہڑو زب بیمار شوئے میں اور اس پتہ نا پدے کہ انسان سمرہ مزلو کی کم دے چھ حضور بدا زان دا پارا سوختیو حضور بدا علی دا پارا سوختیو اور حضور مبارک تم رب ور نصیب لل علی شیر خدا تم رب العالمین ہر سور نصیب رل دا جزوی فضائل دی نور چھ کم کمالات و ترتیب دے کم دا مقام دا رتبے ترتیب دے پا ترتیب دا خلافت باندے دے حضینو پا دے موقع باندے رب العالمین محبوب دو فرمائل چھ یا محمد لا نبی بعدکا ہر سمو در نصیب رل خود استاسو نباد ببل نبی نرازی دا دا رب العالمین پیغام دے دا دا حضور مبارک پیغام دے او اختتام صرف دے روایت بانے ارسکول غوارم او اغدا چھ دا ختم نبوت دا عقیدہ بدے بانے دیرے قربانیانے ورکڑے شوی دی ختم نبوت باندے بدے عقیدہ باندے اصحابہ کرامو وینے ورکڑی دی، یاد ساتے حضور مبارک پا زمانہ کی 75 غزوات او 75 سرایہ شوی چھ کم کے حضور شریک تھے کم جنگ کے او کم کے حضور نہ دے شریف پھر 75 غزاوات شوی دی پھر 75 غزاواتو کے چھ کم اصحاب کرام شہیدان شوی دی اغا پہ یو کم مقدار باندے شہیدان شوی کچھ کلا جنگ یماما کے دو آو پہ جنگ یماما کے دا مسیلمت القذاب پہ خلاف باندے چھ اغا دا خط دا دعوت تا نبوت دعوت نبوت کرے وا داغے پا مقابلہ کے چکلہ جنگ کے دو یاد ساتے 1200 اصحابہ کرام شہیدان شوی دی پاغے کے 700 علماء اور 700 حافظان اصحابہ کرام شہیدان شوی دی خو اغم مسیلمت القذاب اغل پرونم درغ جنو اغل دعوی پا رزم درغ جنو ننم درغ جن دے اغل کا سبام درغ جن دے چھ سوک دا ختم نبوت بانے ڈھاکا چاہی خو یاد ساتے حضور مبارک مسیلمت القذاب تا خط ور لگلو او دائے ور تا فرمائل چھ آخیری نبی زیم زمان بعد بل نبی نشتا چھ کم دعوی دا کڑی دا دا شب و دا ذرات و برابر تا قذاب تا دجال تا دروجن دا خط حضور مبارک ور لگلو خو لازم خبر دا چھ سو خط اڑی او دا دغی جابر دا دغی ظالم
چې د نبوت دعوه یې کړې وه دا خبره لازمه ده چې څوک هم خط وروړي د دې خبره یقیني ده چې دا به شهید کوي. حضور مبارک اصحاب کرام ناست دي، حضور مبارک آواز کوي مسلمۃ القذاب لبدا خط څوک یوسی. په دې وخت کې حبیب بن زید رضی اللہ تعالی عنہ یو صحابی دے او دا مدینے منورے پا گلو کے وی پا ٹوکرے پا سر نیولے وا او تاریخ کتابوں نے لکھی چا آغا با کجور خرسولے او لزدو لزامنیو او دا غوی دا پار دا مزدوری کولا چا پا ٹوکرے باندے بے کجور خرسولے او دا مدینے منورے پا کسو کے گرزے دو. پا دے موقع باندے چا کل حضور اعلان فرمائلو چا دا خط بسو کڑی اگے کذاب و دجال تا مسلمۃ القذاب تا بسو کڑی. پا دے دوران کے دا صحابی ملار دے کجور پخلک وا چا پا حضور مبارک الفاظ فرمائل چا دا بسو کڑی کجور پخلک وا چا دا خلین کجورا او لارم را گزار شوے او سمدستی ادری دو چا یا رسول اللہ مسلمۃ القذاب لبا دا خط زوڑم. صحابی رسول اللہ فرمائی چی دا کجورا بدا تیرہ کرے ہوئے او اغنا بات بدا ویلوے چی دا بزیو سم تا خود اخلینا کجورم گزار شوا تا خود اخلینا لارم نا گزار شوے ورد اشار فرمائی چی حسنا چی ما کجورا تیرہ ولے دا قسمت دا بلچا پا نصیب نوے رسیدہ لے و توی فرمائل چی دا مازکا زر علالو کرو کجورم اتی دو دم پہ نخدا چی دا قسمت زما پا نصیب باندشی دا پا صحابہ کرامو پا سٹھونو باندی رواوڑ دو عرص کئی لبے کیا رسول اللہ دا بزیو سم دلس دولسو بچو پلار چی کجوری خرسی دا مسلمت القذاب یولو قذاب او دجال تا اغی دربار تا روان دے او پا مینہ مینہ باندے نشا ترا گوری چھ دا ما بچو بس کی گی نمور تا ام عمار ترا گوری چھ زما مور بڑے دا زما مور بس کی گی خلیکن اغد حضور مبارک دا ختم نبوت باندے چھ چھا ڈاکا چولی دا دا غی دربار لروان دے. اختصار سرا رسکر غالم پلارا کے سوشول سری سری دی اختتام خبر ادا رسکر غالم مسلمت القذاب تا ادری گی اور تا فرمائی چھ اے مسلم کذاب دا خط حضور مبارک دا خاتم الانبیاء و رسول دے دا تاسو پڑھاو کے مخی زمانو طریقہ بداوا چھ دا بادشاہ تب چکلا خط وڑاندیشو نوہیو قاریب و لارو خط با بلچہ پڑھاو لو مسلم کذاب دا پتنو چھ دا خط کسی دی خود خط خلاصا دا خط نچور دا خط عنوان امداو چھے اے مسلمت القذاب تا دروغ جنے اوز محمد الرسول اللہ دا اللہ حق نبیم زما باندے دا نبوت دروازہ بند شوی دا پا ما باندے رسالت دروازہ بند دا ما نباد بل نبی رشتا او تا دا شبو دا ذرات برابر دروغ جنے دا اغم مغز یڑے دو دا مسلمت القذاب مخ تکسور شو مختلف رنگ گرے بدل را بدل کرل خو لیکن خط احتتام تاورا سوالے شو مسلمہ کذاب حبیب بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ تا فرمائی چداغی ٹول و روایاتو نچوڑ پا سادہ الفاظ و پختو کے رسکل وارم ورتوائی چے تا سداول رے چے محمد سوک دے ورتا فرمائی چے زگواہی کوم چھ محمد دا اللہ رسول او دا اللہ پاک بندہ دے اچھ ما بارک سوائے اچھ انی لا اسمع وانا اصم زخو اورم نزخو کونیم ورتوائی چھ تاخو چھ اس دا خبر ما کولے چھ محمد صوفت توائی چھ دا اللہ نبی او رسول دے اغا خبر اورے او دا ما خبر نا اورے ورطا فرمائی چھ دستا خبر نا اورم چھ دا ما حبیب خبری کی گی زبا اورم چھ دستا پلیت خبری کی گی زبا نا اورم بیاورتوائی
چې محمد بارکه سوای ورته وی چې محمد زمان نبی دی دا الله هم نبی دی دا الله رسول دی چې ما بارکه سوای چې انی لا اسمع وانا اسم زغ غنا باند دروندیم زکونیم زدا چا خبر نه اورم بیا دریم زل ورتوای چې محمد بارکه سوای ورتوای چې محمد دا الله رسول دا الله نبی دی چې ما بارکه سوای زنا اورم زکونیم څوک چې کما جلا دراوی اوختو چې الله ستری نه کټ کا زما خبر څنګه نه اوري یو لاس ستری نه کټ کړو بیا ورتوای چې الله نبی بارکه سوای بیا ورتوای چې الله نبی الله نبی دی او زمونګم نبی دی پدې باندې زه گواہی کوم او دستا بارکه زنا اورم زدستا په حق کې کونیم دویم لاس ستری نه کټ کړو چې ګوران مزید ٹھوکڑے ٹھوکڑے بشے ورتوایا چتا ورتوی فرمائل چتا داوایا چ نبی سوکتے محمد مصطفی سوکتے صلی اللہ علیہ والہ وسلم زما بم دا جوابی چ ز گواہی ور کوم محمد دا اللہ رسول تے کر زان پار کے وای ز استا خبر نہ اورم یو لا سے تری نہ کٹ کڑو پھوندا یو خبر ولاڑو د ختم نبوت عقیدہ باندی پیرا ور کولا او دا اعلان کولو چې ما لاس کټ شو پروا نشتا دویم لاس تر نه کټ کړو پروا نشتا یو خپې تر نه کټ کړه ها بیا هم د ختم نبوت پاکی د باند ولاړو بل خپې تر نه کټ کړه ټوکړې ټوکړې کو د ګرمو تیلو ته ور گزار کو او د پکوړې په شان دی اوس وځې دو خو لیکن دا پیغام ولا ور کړو چې د حضور مبارک نه بعد بل نبی نہ چکشتا نہ براشو نہ چک دا سراغ لے دے حاضرینو حضرت حبیب بن زید اولنے شہید دا ختم نبوت تے خوش چرتا دا حضور دا ختم نبوت خبر کی گی التب دا شہید دا ختم نبوت خبر کی گی او اغا مبارک قربانی ورکڑا او دا جملہ زوائم چھدا اوری دو قابل دا چکل ام عمار رضی اللہ تعالی عنہ مور بی بی تے خبر را گئے چې د استاد لس دو لسو نو سو بابا او د هغوی والد سے د استاد بچے چې دا ختم نبوت کې پاکی دا باندے شہید کڑے شو هغه مبارک یو جواب ورکړو کم از کم د جواب پاورې دو باندے د سبحان الله آواز ضرور جوړیږي ورته فرمایل چې چا ولا خبر راوړو چې ختم نبوت باندے حبیب بن زید شہید کڑے شو ورته فرمایي چې خلکو مال د خفغان خبر مراوڑے انی لحاظ اليوم اردعت له دوم دی ورسی دا پار خو ما ولا پی ورکلو چه ختم نبوت بانده با قربانی ورکی مور بی بی فرمایی چه ما خو پی دوم دی دا پار ورکلو چه دا حضور پا ناموس بانده با قربانی گی ما خو دا خپل سینے پی دوم دی دا پار ور بخلیو چې د حضور په ناموس باندې به قربانی ورکړي دا هغه خلکو چې قربانیان ورکړي وي او په دې جمله باندې چې په دې د پاره د دغه ختم نبوت باندې خلکو قربانیان ورکړي دي اسود عنسی هم تیر شوی وو او اسود عنسی چې کلا ابو مسلم خولانی رحمت الله علیه اور ته گزار کړو ورته ویل چې د دې عقیدې نه واوړه او ما خپل نبی اومنه ابو مسلم خولانی رضی اللہ تعالی عنہ چې د حضور مبارک زمانه مندل وا خو حضور مبارک سره ملاقات نو شوی صحابی نو خو تابعو هغه اور ته گزار کړو او د ډیر وخت بعد د اور نه صحیح سلامت را بهر شو ابو مسلم خولانی عقیده دا پیغام ورکړو چې څوک
ختم نبوت عقیدہ بانے مضبوط ولاڑی نب پا دنیا کے سوزی گی نب پا آخرت کے سوزی گی اور چکل ہم ابو مسلم خولانی رضی اللہ تعالی عنہ مدینے منورے در آگئے اور پا مجد نبی شریف ترادن نشو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ ورطا فرمائی چے اے ملمہ دا کب زے نراغ لے ورطا وے فرمائی چے دا یمن نراغ لم ورطا وے فرمائی چے علتا یو واقعات رشوی دا اسود عنسی اسود عنسی اگا پا اور کی گزار کرے ہو او اگای بیا اور تا غرزو لے ہو او دا اور نسی سلامت را بہر شو پا ختم نبوت باندے دا جان قربانی ورکڑا خو رب العالمین دے ابراہیم علیہ السلام خوندے صحیح سلامت را بہر کرو اگر کس تا پیجنے ہو کن پیجنے اشاراتو کے ورطو فرمائل چکم صاحب پختنکے اگر زب اخفل باندیم عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ زان ترانیز دے کرو پتندی باندی خود کرو اوے فرمائل چا الحمدللہ ما اگر کس پسترگو باندی اولی دو چھے پا مثل دے ابراہیم علیہ السلام دے ابراہیم علیہ السلام تا رب العالمین اور گلی گلزار کرو دا اگر پا مثل باندی ابو مسلم خولانی رضی اللہ تعالی عنہ مبارک تا ہم اور گلی گلزار کرو اوے فرمائے چھے رازہ چھے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ مبارک لدہ بوزم التا وروستے شو او اگا وقت کے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ مبارک دور خلافتو اگا مبارک بھرپور استقبال اکڑو غرض مدہ حاضرینو چھے چرتا ہم دا ختم نبوت خبر راغلے دا الحمدللہ سوچا خلقو پاکو خلقو قربانیان ورکڑی دی او دا اگا عظیم قربانی دا چھے دا دیرو خوش قسمت خلقو پا نصیبہ باندشی مونگ بداوال چھے رب کریمہ دا اگا میلاد شریف دا ختم نبوت تا پارا یو باعث جوڑ کرے کی او اللہ کریم دا مونگ استاسو دا ختم نبوت تا پیرے ورکولو دا پارا دا حضور مبارک پا ناموس باندے قربانی دو دا پارا اللہ کریم دا مونگا قربانی نصیب فرمائی و آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین